السلام علیکم ملګرو. د عالم د مفتی محمد ندیم صاحب په باره کې او د مفتی منیر شاکر صاحب او د هغه د زوی په باره کې یو څو خبرې کړې دي. ډېرې د کمال خبرې کړي، انتهایی زبردسته گفتگوی کړې ده او د اصلاح ډکې خبرې کړې دي. حالیه چې مفتی محمد ندیم صاحب کبه ویډیو جاری کړې وه د مفتی منیر شاکر صاحب په باره کې او د هغه زوی ته چې کوم پیغام ورکړی د هغې په باره کې انتهایی د اصلاح خبرې کړې دي. خامخا واورئ او مخکې د ملګرو سره شیر کړئ او د علماء حق سره کلک ودرېږئ. په هر میدان کې د هرې فتنې مقابله د علماء حق روانه کړې ده، نو برای مهرباني د علماء حق سره کلک ودرېږئ او مونږ سپورټ کوي خامخا. نو دا ویډیو در سره لایک او چینل سره سبسکرایب کوي. راځئ د ویډیو طرف ته ځو. مفتی محمد ندیم صاحب هغه مولوی صاحب وفات شوی دی، نو مسئله باندې چې دی وضاحت دغه کو چې را هغه چې کوم معتقداتو پکاره چې دا زوی هغه تراشي کوم چې زموږ د اکابر او معتقداتو د متعلق تاسو سوای نو محترم ورونو، یقینا دغه مفتی صاحب مفتی ندیم صاحب دا زموږ د علماء دیوبند ترجمان عالم دین دی. د معتقدات او زموږ معتقدات دا یو دی او موصوف چې کوم د دنیا نه لاړه چې تری خلکی باغی باندې بحث نی پکار، لیکن داغه معتقدات سره زمون اتفاق نو نو مفتی سی وی دی زوی یو دعوت ورکو چې تا هغه عقاید تراشه کوم چې د اکابر علماء دیوبند اهل السنه والجماعت دي، نو دا یو خې خبره دعوت دی په خپل انداز ورکړي دي. موږ داغه تایید کو پکار دادا چې ټول خلک هغه معتقدات اپناو کی کوم چې د اکابر علماء دیوبند دي. قسم بالله د دې مبارک جماعت د جسوکم لګ اخوا دی خاطل دي هغه بیا په نورونو سر شوی دی. د دې مبارک جماعت لمنه نی پر خودل پکار دا تفصیلی موضوع ده. مختصرا به مسلمانانو ته عرض کوم ځکه چې ما تاسو ته مخکې عرض کړیو دا نن سبا داسې دور دی چې د دنیا په یو کونه کې خبرو شي نو بل کونه کې بیا خلک د هغې متعلق تفصیلات او پوښتنې او تپوسونه کوي مختصر انداز کې په اعتدال باندې او د تعصب نه هټ کر چې کومه خبره زما په نسبت باندې راجح او صحیح ده هغه دغه ده چې د یو صحیح خبرې دعوت هغه د مفتی سے ورکړی دی. موږ د هغې تصویب او تایید کوو او صرف دغه موصوف نه ټولو حضراتو ته ټول مسلمانانو ته چې کوم د جمهور اهل سنت والجماعت د معتقداتونه هټ کر ګام کې دي ای ته زموږ درخواست چې پر خپل سوچ او رائے باندې لږ نظر ثانی وکړي. ان شاء الله العزیز الله جل وعلا به موږ ته حق چې هغه واضحه او ښکاره کړي. رونو آخري اشاره ده اعتکاف ته معتکفین نن کینی او ډېر لوی ثوابونه اجرونه دي د مقبول عمره او حج هغه اجر او ثواب دی. بار چې خلک کم نیکي کوي تی د اعتکاف د وجه نه نشي کولی الله به هغې اجر تا ته درکوي او نارینه او زنانو دپاره یکسان اجر دی ثواب دی. د زنانو د اعتکاف متعلق هم اوس دې عشره کې ته دا خبرې اورې نو په دې موږ مخکې تفصیلي خبرې کړې دي چې د زنانو اعتکاف بالکل درست او ټیک دی. بخاري کې روایت دی چې امام الانبیا به اعتکاف ته هر کال کې ناستو کله چې امام الانبیا د دنیا نه پردو فرمایله د هغې د مرګ نه او د هغې د دنیا نه د تشریف اړونه بعد بیا به ازواج مطهراتو اعتکاف فرمایلو. نو د اعتکاف ثبوت د بخاری نه د زنانو موجود دي چې اعتکاف به کولو اوس کوم ځای به کولو نو نور احادیث دغه نشاندهی کوي چې د زنانه بهترین منځ او عبادت هغه دی چې هغه د هغې د کور په دننه کمره کې وي فی قعر بیتها دنه کمره کې چې کمره کې دنه کمره هغه ډېر غوره او بهتره منځ دی او هغه ډېر غوره او بهتره اعتکاف دی چې په کور کې ادا شي. ځکه عمر رضی الله عنه عائشی بیبي چې دا زموږ دپاره د امت هغه عظیم هستی دي چې آقا دو جهان دې سره مینه محبت کړی دی په دې اعتماد کړی دی د خلفای راشدینو عمل هغې خپل عمل ګڼلی دی او عایشه صدیقه هغې ته خو زما محبوب فقیه امت ویلې ده. نو محترم ورونو د هغوی دا رای او فیصله وه چې زنانو ته د رسول پاک په دور کې د مونځ په مسجد نبوي کې اجازت و، لیکن اوس هغه دور پاتې نشه که آقا په دې دور کې موجود وي. مور بی بی سیده عائشه صدیقه فرمایي هغوی به خپل امر او حکم کړی چې زنانه د اوس مونځونه په کور کې کوي چې مونځ د اعتکاف نه اهم عبادت دی. مونځ فرض دی، اعتکاف سنت دی. مونځ کور کې اعتکاف هم کور کې. ځان ته دلایل دي په دې تفصیلي خبره ده مختصر زه عرض کما. لہذا د مستورات اعتکاف کې هیڅ قسمه شک او شبهه نه پکار، بالکل درست موافق د سنت دی. دا په کور کې هغوی کوي د هغوی هم دغه
هغه تقریبا مسائل دي کم چې د نارینه دي او د اعتکاف کې مسائل او فضایل په نوم باندې موږ دا کاغذ الحمدلله چاپ کړی دی پروت دی د جامع دفتر کې معتکفین او معتکفات هغه وصولون شي بار بار دې پڑھاو کی ان شاء الله العزیز الله جل جلاله بلاغه په تناظر کې د یو بهترین اعتکاف توفیق هغه ته نصیب کی نو کوم